د افغانستان د تخنیکی او مسلکي زده کړو عمومي رئیس او سره پلاوی د تخنیکی او مسلکي زده کړو بیلابیل څنګه یې لنګدي ولیدې. د تخنیکی او مسلکي زده کړو عمومي رئیس ندیم سهار چې د یو پلاوی په مشرۍ د زده کړو د جاج اخیستنې او ستونزو اورېدو په موخه لغمان ته راغلی و. د تخنیکی او مسلکي زده کړو پر امریت سربیره اداره حسابداري کثیر الرشتوی انسټیټیوټ د مرکز تخنیکی او مسلکي او کرنې لیسو د سي چارې لنګدي ولیدلې او په هر څنګه د زده کوونکو ستونزې مخامخ اورېدې. د ټولو څانګو امیرینو او زده کوونکو ته ډاډ ورکړل چې ستونزې به په کابل کې د بیلابیلو ادارو له مسؤلینو سره د حل په موخه شریکې کړي. هدف از اداره تعلیمات تخنیکی و مسلکی انکشاف سرمایه منابع بشری میباشه. به مو اساس ما آمدیم به ولایت لغمان تا بازدید از مراکز آموزشی ما داشته باشیم. در کل 9 مراکز آموزشی ما داریم که 2 دانه به سطح اینستیتوت است، 7 دانه به سطح لیسه است و 1 تعلیمات خاص هم شامل اسی است. در این سفر در پالوی بازدید ما میخواهیم که یک انستیتوت تعلیمات خاص، لیسه تعلیمات خاص هم افتتاح کنیم. در رابطه با برنامه های آینده، برنامه مشخص را که ما روی دست داریم ایجاد یک انستیتوت کسیل رشتوی نسوان میباشد. فراتر از او ایجاد یک لیسه تعلیمات تخنیکی و مسلکی میباشد. در یکی از ولسوالی هایی که فعلا ما اونجا برنامه نداریم که ولسوالی بادپوش است، به با اونجا هم ما برنامه داریم. این ندیما سهر تخنیکی و مسلکی زده کړو د بیلابیلو برخو د امیرونو استادانو هلې ځلې وستایلې. ویل دوی ځانګړي پلانونه لري چې په پلي کېدو سره به د تخنیکي او مسلکي زده کړو برخې پیاوړې شي، چې یو له هغو د تخنیکي او مسلکي زده کړو پوهنتون دی چې چارې په بشپړېدو دي، چې ډېری کسان به ورته لار پیدا کړي او هم به په لغمان کې د نجونو لپاره انسټیټیوټ جوړ کړي. په پای کې د نابینایانو او ګونګیانو لپاره نوې لیسه د عمومي رئیس او نورو لخوا د پټي په پرې کولو سره پرانستل شوه. Thank you.